هغه سپوږمۍ ته د خطو مزل روان ساتي، زما د کام زلمي تر اوسه به ټیران ساتي. چې په ما جنګ بند شي ډلرې به دی کمې راځي، دا خلک ما وژني په ما باندې خپل ځان ساتي. لږ وړاندې وګوره دنیا ورنه تر کومې لاړه، عصمت دا بدبخته سپي ساتي چرګان ساتي. چې هېرېږي نه تل خیال د خپل صنم را سره وي، چې غم را سره نه وي نو غم را سره وي. او زما یو څو یاران اکثر زما په غم غمجن وي، په کوم حال کې چې زه ومه دوی سم را سره وي. مسجد که میخانه وي که خپل کور ته تله راتله وي، ملګری د ستا یاد په هر قدم را سره وي. او که مکل نه یو ستا سترګو بلا چې په سر اخلو، صدم درو به خامخا لړم را سره وي. او نشې مشې په لپو ګرځول مې عادت نه دی، خو ډېر چې شو بې سوره نو یو دم را سره وي. او زمون خواته ملیان او نشیان دواړه را درومي، زمون خواته ملیان او نشیان دواړه را درومي، حدیث را سره پروت وي او چلم را سره وي. زمون خواته ملیان او نشیان دواړه را درومي، حدیث را سره پروت وي او چلم را سره وي. که ډېر په لاره نه شو خو بس څه نه څه په لار شو، ټوپک که را سره وي خو قلم را سره وي. که ډېر په لاره نه شو خو بس څه نه څه په لار شو، ټوپک که را سره وي خو قلم را سره وي. او عصمته زما سپین رنګ خو به خامخا تورېږي، په زړه کې ستا یادونو جهنم را سره وي. چې ورسره غم به وي چې هره ورځ نشې له رځي، دا سړی څوک دی شنه ماښامه میکدې له رځي. بلا موده وشوه چې یار یې ورنه تلی دی، خو خبرې اوس هم یو ځل مې دغې کوڅې له رځي. او ستا د قسم وي خپل اوربل سوری دی مه ورانوه، کله نه کله ستا مین دلته دمې له رځي. ستا د تودې مینې انګار مو زړونه داسې کړي، اوس چې کیسې کوو نو اور مو پکې خولې له رځي. ستا د تودې مینې انګار مو زړونه داسې کړي، اوس چې کیسې کوو نو اور مو پکې خولې له رځي. هغه کافر حسن نن بیا کفر دعوت را کړی، چاته یې ویلی دی چې یو ځل به سجدې له رځي. او زما په خپلو دښمنانو ښه پوره یقین دی، زما قاتل به نن زما زړه جنازې له رځي. او عصمت الله قبر ته خو څوک نن لاس نیولی بوځی، د اختر ورځ د خامخا به هدیرې له رځي.